بشي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اياك نعبد واياك نستعين بس عزيزانو دا پروگرامونا شوري دي شامینا مولا خان د تاجوړو آمد باندې نو د تاجوړو آمد له وجې نه د تاجوړو علاقې خلک ډېر خوشحال دي په درات لګ باندې هر ځای شمولیتي پروګرامونه شوري دي دا موږ د حاجي رحمان په بیټک کښې ناست یو او ایغه چې یو غټ پروګرام به انشاءالله کېږي دې نه مخ چې نور شمولیتي پروګرامونه هم دي او تاجوړو چې یو د خوښي لهر شوري ده خلق دیر خوشحال دی چې شام خان چې دا تاجوړو تر روان ده نو په دې راتلګ باندې تاجوړي عوام بیا ډیر خوشحال دي او ډیر جذبه یې ده په زړه چې د تاجوړو ماشومان د تاجوړو ځوانان د تاجوړو بوډاګان چې چوره دي د ده راتلګ باندې ډیر خوشحال دي او انشاءالله دا به د مستقبل لپاره د تاجوړو فتح یي تاجوړي د دو علاقه ده او ډېر خوشحال دي تاسو ته پته ده چې مولانا اظهار خیال مو واورېدو نو که څوک سترګې پټوي پټېږي نه چې کومې ترقیاتي چارې ده لګیا کړي دي نو دې باندې عوام دنه متاثر دي ګوره غوټونه مو دا ور نورو خلکو ته وردي نورې کنډیډیټان دي دې سره نو مثال مو چې موږ په چا تنقید نه کوو خو دا تهوي چې ګوره ووټ ورکو چاته نو پته ځندې کوو چې یاره تا ته خو ما ووټ درکړی ده اوس چېرې یې مثال مو چې ما خو په تا باندې د اوبه د تندې حق مې ده په ما د تعلیم حق مې ده داسې اوبه له سیاحت حق مې ده تر باندې نو دا داسې نه ده چې دې ټیکه خالي شام خان والې ده ووټ مو شام خان ته ور ده لکه ځلې چې خلک ډېر خلک ده ته داد ورکوي موږ دوته خراج دې سین پېښ کړو ډېر خلک داسې وبوله چې ده خلاف پوښتنه کوي هغو ته موږ دا اپیل کوو چې ګوره ایشام خان دغې لکۍ ځلې خالي مشر نه ده چاته داسې وبوله چې نور دعوې ګیر دي نورې دعوې لري چې یاره موږ یا مشران یو ایم پی اے ګان دي ایم این اے ګان دي صاحبان نو موږ هغو ته وایو چې ګوره تاسو باندې د قوم حق ته چې نن ګوره دی روان ده دا علاقې چې تیاري ګانې ورته لګیا دي که نه دومره زیاته ګرمي ده چې ګرمي تاسو وینو په سکرین باندې خو ده ته په دې ګرمي باوجود دا عوام لګیا دي د سره تیاري ګانې دي په بازارو چې بینرې لګېږي بورډونه جوړېږي جنډې لګېږي نو ایشام خان موږ تا ته له اوسه نه خوشخبري درکوو چې انشاءالله په 2023 الیکشن چې عوام په تا فخر کوي تا ته به انشاءالله داسې لیډ درکوي چې هغه لیډ به تا په ویر شي تا خو موږ تهلته خالي زبانې یو زیاغه راکړې وه په زبان مو دې اعتبار کړی وه خو تا په سکرین ښکاره کړله نو انشاءالله مروت او غیرتي قوم به په تا ننګ کوي او تا ته به یې ګنه زیات لیډ درکوي که عمرانه ته څه وایې صحیح ده که نه عمران وایي چې څه وایې تاسو که عمرانه څه اظهار خیال وکړه عمران ایشام خان روان ده تاجوړو ته دې پاره چې ته څه وایې چې تقریر وکړه درامه حتی سام خان پر روپا سلام مرکمو والیکم سلام والیکم سلام دای وای شه درامه حتی سام خان پر روپا سلام مرکمو چې څو ووټو نه دی ټول سام خان د ووټو نه دی ټول ووټو ووټو نه لو غالو دا دې کړي مه سر درامه ها دې کړ سره عمران خان د سلام مرکمو دای دا وایي ملګرو عمران خان د تاجوړي داسې وبوله چې یو میډیا رکن او وایي چې موږ ایشام خان تر کلا وایو موږ په ده ننګ کوو موږ په ده فخر کوو چې دای تاجوړي تر روان ده موږ ډېر له خوښي نه داسې وبوله چې ډېر خوشحال یو ډېره خوښي اظهار کوو نو تاسو ته عمران سلامونه وایي ایشام خان ته وایي چې موږ ویلکم وایو الله دې وایي چې له خیره ته راولئ موږ ډېر خوښېږو دغسې ده عمرانه که نه خوښېږه که نه ډېره ډېره مننه ډېره ډېره شکریه